دارو تو آیا چه تو خو لکه مطلب دا چې تخبه کې ستونزې کې هلې ځلې ګولې الیکشن روان دی زمونږ افغان ټلویزیون یو سروې کوي ستا په خیال د ان قومي اسمبلۍ حلقه الیکشن څوک وګټي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شکریہ شاید صاحب. تاسو ته پته ده چې په هر سخت وخت کې په تکلیف کې او په دغه کې نو په دې ځای کې جماعت اسلامي ولاړی کو هغه زلزله ده کو هغه کرونا ده کو هغه سیلاب دی هر څه نو زما خدا خیال دی چې عقیب اسماعیل به الیکشن وګټي. او دا صوبائی اسمبلۍ خو نومان تغبه کنډیډیټ دی د تغبه کس دی او په کار دي ځوان کول ته د ټولو خلکو ته چې یاره دا هغه سپورټ وکړي او هغه له اوټ ورکړي. ډېره مننه. بل یو موږ سره ورور ولاړ دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه لې جی تاسو ښه؟ خپل نام راته لیکو. محمد ابراهیم مینوم دی او تخبه سټي اوسیدونکی یم. جی محمد ابراهیم، دا راته الیکشن روان دی، قومي اسمبلۍ څوک وګټي، کومه پارټي وګټي او صوبائی اسمبلۍ؟ ان شاء الله چې تاسو ته خبر وکړم کنه لکه جی جمال اسلامي چونکې یو داسې کینډیډیټ ادرولی چې هغه بې داغ ماضي ده او د الیکشن نه علاوه دا خدمات تاسو کتې شي په ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن باندې څومره مطلب هغه اپلیکیشن ورکړی دی د تحصیل هسپتال شو داسې چې کوم دی نور عام د فلائی اوور باره کې څومره ایشوز وي یا عام ولس ته د وړو باره کې څومره مسلې راغلي دي کنه د جمال اسلامي چې څومره کینډیډیټ دي هغه چې کوم دی بغیر د ګورنمنټ نه چې کوم دی عوامو ته ریلیف ورکړی دی هغه د کرونا په شکل کې هغه چې کوم دی د خدمت په شکل کې هغه د غوش په شکل کې هغه د الفلاس قدرشپ په شکل کې نو حکومت وي او کو نو دې چې کوم دی خدمات درکشان په دستور جاری وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اول خو راتل جی خپل نامو؟ زما نوم بلال جان دی. بلال جان، دغه تو الیکشن روان دی 8 فروری باندې څلور ورځې پاتې دي، څوک ستا په خیال کې کومه پارټي به ګټه ترلاسه کړي؟ یاره جی، امیدواران خو تغبه کې که تاسو خیال وکړئ نو ورال ټول ډېر زیات مضبوط کینډیډیټ ولاړ دي، خو زمونږ د اندازې مطابق شیر افغان خان دی وخت کې پټاپ باندې دی پوزیشن این پی والا. این پی والا او جی او لاټین دی پیرا پوزیشن داسې دی چې لاټین پټاپ. او قومي سم قومی اسمبلی خو آلریڈی موږ ته پته ده چې هغه به ازمرۍ ګټي یا نواز شریف به ګټي. هغه به ځکه ګټي چې هر هغه لري الیکشن لپاره دی او د وزیر اعظم قابل هم دی. قومی اسمبلی به هغه ګټي ان شاء الله. ښه جی، اول خو راته دا وایه بچی ته خپل نوم راته وښه. مومن جی. مومن ته څه کوې؟ چنګچی او جی لوډر. لوډر جی. دا راته وایه د قومی اسمبلۍ دا غټ الیکشن چې دی دا به څوک وګټي؟ دا به ان شاء الله دا عمران خان به ګټي. دا پی ٹی آئی؟ پی ٹی آئی جی. او ورپسې دا واړه سیټونه چې دي صوبائی اسمبلۍ؟ دا خو د دې جگې دا خو دغه دي دا پر مومن دی جی. دا پر مومن به ان شاء الله دي جی. ارپان مومن د پیپل پارټۍ دی؟ پیپل پارټۍ والا. لکه دا وړو کې به ارپان مومن وګټي؟ او جی. صحیح ده، ډېره زیاته مننه.